افغان چارواکو د ټاپي پروژې د ډیزاین او انجینري کارونو پیلول په دې پروژې کې د دخلو هیوادونو د نخلولو لپاره یو مهم ګام وباله او ټینګار یې وکړ چې د دې پروژې د بشپړولو لپاره هلې ځلې دوام لري. د دې پروژې سر تیر کیدونکې په ډېر اقتصادي پراختیاوي د همدې د اقتصادي دهلیز په اوږدو کې رامنځته سي او موږ د هیوادوالو ته د دې شپږو ولایتونو چې دا همدا پروژې تیریږي د کار زمینی مساعد سي. د افغانستان د قانون او پټرولیم وزارت د معلوماتو لمخې دغه پروژې سروي ډیزاین او انجینري کارونه د جرمني شرکت آی ایل ایف په غاړه لري او افغان دولت ژمن دی چې د امنیت په ګډون په بیلابیلو برخو کې ورته اسانتیا رامنځته کړي. د ګازو دغه نلیکه چې 1800 کیلومتر اوږدوالی لري 115 کیلومتره یې د افغانستان په خاوره کې تیریږي. د دې پروژې په عملي کېدو سره به هر کال 33 میلیونه متره مکعبه ګاز له ترکمنستان څخه د افغانستان له لارې پاکستان او هند ته ولېږدول شي.